مكة وبوختنا. ما شاء الله ما شاء الله. كامل وقت نن اي ام توداي بيوتيفول. اي توداي بيوتيفول. صحت صحت ام جود. يس ان شاء الله تو مار ام جود. او تاچ کم دوی خوله لا یار غو بوره غون تکوا اغا دغه دا شیر دا سادیا سادیا خو ما سره نشته یار اغا خو پاولا نیولا چې مونږه غاجا خکړې و غم زما د لایف نه لازم لاغې د لایف نه ما غو سادیا یاد وای وین از نیکست پی کے اره کا ساقی غریشا ساقی غریشا ساقی رغټا جاخه به وکم جنگ یې کړی دی ها نه زه جنگ نه کوم مړ زما د چا سره سو مرې چې زه به جوم بیا به د ټیک ټاک په جنکو باندې زه ملاتړ کوم بس هغو به زه ویاړ لرم وادرې چې زه دا جنکۍ دې بس دا مین مین خبره ده کله ښه مین خبره ده مالګرو په خر اعتبار کوی خو د ټیک ټاک په جنکۍ نه سم مې دې په خدای و دوه شاته د سې وګورې والله په قران کې په سلو کې صفر نمرې وړي وی منی هو چې انسان هغه انسان دی چې په یو انسان پرده راواچي الله په تا سل پرده راواچي دا د توسم یې اګه ځنې کسانې کنه دا سیکرټ پکچر ته میلاو شي یو د بلیک میل کولم کيو وې زبل ته خبرې ملای د سې استاد ما دې قسم وای کده چا دې عزت سره سړې لو بيو کې وادرې والله ما دې قران وای قسم په خوده زم چې دې سیونی سي سي لاره وبروښله ز قران دا بل ورځ یو چینه خبر شو ما دې ورته زما دې قران وای والله په سرو سترګو هغه جنکو جړلې وادرې مال دا دې راشو زم چې دا پښتانه ولی سوچ نه کوي ولی فکر نه کوي دس په یو الک باندې کونه باندې کونی باندې سترګي ورخوږي هغه کونی د لاندې ډیټیل نه خګندای دز یو جنۍ واده ورې یو الک واده په جنۍ باندې دغه ورګ دغه کې هغه جنۍ د بلاندې نه غندای زتا سم لک سوچ او فکر وکي لک وجدان په کار واچو لک عقل په کار واچوي نن سبا والله صفا مینې نشته کچا وج صفا مینې د والله په قران کې صفا مینې پیدا کړي والله په قران شریف په سلو کې یو څو په صدا پاتې دي چې هغه صفا صفا مینې کوي والله نن سبا ټول ډوک پوګ دي نن سبا ټول بلیک میلی او دا شي نه مینې دي پلیز ولا که صادق سړی پیدا کوي ولا که د زړه سړی پیدا کوي زه تاسو دا خبره کوم چې خپل عزتونه وساتئ خپل ژوند وساتئ ایوه دا چې د یو جنۍ راځنګ یو په سترو سترګو ته جاړي چې ما سره دا کار شوی وادره د پلانکی سړی کړي ولا قسم په خدای ته به وسه غالي پسې مون رسیږي ځان پسې به مون رسیږي خپل ژوند پسې به مون رسیږي مونږ ته وشه خبره زمونږ وادره د زړه څخه تیریږي دا به چالي بس په یو بل پرده راچوي لکه دا مین خبره ده ده خام پرده خو لا بیا ځان له خبره یو بل پرده راواچوي سوای بل ورځ په تاسو باندې الله پاک راشي وې ولګ مور د ولګ د حالات نه څه خبر ده په منګه او تاسو واده ری تیر شوی نه ده که په چا تیر شوی قسم نه دا غنه به یو خوده خبري والله سما ده ما ته چې سود میسجو کی زو تاسو خبري الله دې ژوند په خوږو مړه الله دې خوشاله لر الله دې کامیاب لر د خپل خور او د مور او د پلار عزت وساتي بس ما ته ته کافاري ته دا یو تا غي مړه تاسو د ریل ژوند انسان نه خبر شي وادي لري د په تاسو کې به موګین نه نوزي چې د انسان په زړه کې څه دي په مغزو کې څه دي او حرکت څه دي دل در ازو د غول خوشاله نه غدغه خرو ولې چا دې ژوند سره لوبي نه کومه بل ورس په ټیک ټاک کې او ویډیو جی په انستګرام کې په سټوري جی مالي اواز ژوند کوم خو چا دې ژوند سره لوبي نه کوم دا خو د سیاسان دا خو د ټیک ټاک دی جنکو زره خبرې کوم یگان نیم باز سړی سره سیر جم چې دا شاته ژوند دی وګورم ولا زه قسم نه ځان ته خاندم ځان سره جاړم چې دا ما څه بد وکړه زه خو د چا د ژوند نه نیم خبر چې دا شاته جن جنې به سرنګ ژوند تیر کړي څنګه به فامیل څنګه به زندگی خو چې دلته وګورم ما درې د من سره راشي مونته د ځان نه د نیک او مال خبره جوړی کی پرشتي به د ځان نه جوړی کی یو بس ته به وې چې دا کنه دم دا جنې دا چې شاته ژوند دی وګوري واده ورې د 10 سبې چې مکه پخته خو کا انسان په خپل غندای واده ورې او د چا عزت ته پسپکه کتلې والله چې سورز به شرمېږي الله تعالی په انسان درې پر دې راچي په ولا کې دنه شرمې په دویمه کې دنه شرمې په درېمه کې دنه شرمې اخر دې بیا شرمې ته مخ کې نور نشې تللې له حد خوبه ته حد کراس کې پیړ دې خلند رانی ولکېږي والله دا هغه سړی په خپل نام کې خلیل باندې د دې کې ته چې په دې روزي مبارک میش کې او بزرګ میش کې ماته شو کارونه ولیدا دا ځبه دي کار پوری
او بیا خو تا ته به دا فارمولیم ډېر راځي سیکرټ. ته پوهېږې چې زه د 1 لک او ته نه 1 میلیون 14 لک خلکو سره ملګری یم، سمه ده؟ سمه ده، د دې یو نه به ماته خبره نه راځي، دا یو به ماته احوال نه راوړي. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام سنا، نن سبا څنګه ما الحمد لله من خيب نسمع كنا ولينا قسم ده زي ترى جينا كاين نسي ونسمع كنا هاتي لي انا جوزه وزرا واي ها وري قبل شو مستا استاذ زان لو هذا يريد ذهن دي دا زي دي وادي اللي خراب شوي روجا يا دو تا روجا روجا 15 مليون نعم هاو كان دا سنات سكي سيدي واخ سا زندگی شپې ورځې د خېدی ریږي ازا خم دې څنګه دی اوس زړه دې نو زخمي شوی ستا چې ښه شوی نور به کېږي سنا الله دې تعالی ډېر عمر درکړي اے زی علیب کا پری چیر ازی نورزه نه مړه سشه زی الف کا پر زی الف کا پر زکر را دي که څوک را دي که زکر را دي بس دا زاکر زاکر څوک دي زاکر ما ته سبا دا وره به زاکر زاکر لیکي نو دا صدقه زمن دي مګ زبو زاکر اے امونیرا ام غمونیرا بار بار ریکوست راځي را واخلم څوک دی راواله مونیرا څوک دی نه نه جینا پی جینا منیرا زاکر زاکر خان ارے منیرا کیسے ہو سلام سنا سلام ولی اللہ سلام منیر کیسے ہو وعلیکم السلام وعلیکم السلام الحمدللہ رکلتے وان اندن اور وٹ سلام کیسے ہو کہاں گئے ہو تم اتنے عرصے سے ہمارے ساتھ میں بات کرتے ہو بعد میں واٹس اپ میں جاؤ واٹس اپ میں واٹس اپ میں کیوں تم لڑکی لڑکی واٹس اپ میں بات نہیں کر سکتے ہو हम तो कर सकते हैं यस ऑफ कोर्स नो तुम कहाँ थे इतने ऐसे से गायब ये टॉयलेट में मसरूफ है मैं मेरा नेट का मसला है पाकिस्तान में ना बात सुनो सुनो लोग बीवी छोड़ते हैं मैं पाकिस्तान नेट की वजह से छोड़ जाऊंगा هاي سي جاي سبق بلد دي كورنا قسم لي دمت دوا جي يا دبل تاب دي تشبل زي كرا زمان نت سيد ویڈیوز 12 بجو پر خو اسی انتظار کوم منٹ تک نه اسی اسی موبایل کې غوتی و بیا کی پلین کا غو نت دی غم مو لګو یو لا پروبلم په خرج کړی غم کار نه کوي نت ورک هم کار نه کوي ځلې مته به وک په مړه د پاکستان په پاکستان په نقشه کې مړو نشته زمنګ دازي اے خبر ته موږ کې نمونې را زو چې هوټل نه لای پراشم کنه د زمنګ دا کور چې لیک پټیټه دی صحیح ده بل ځای نه چلای پراشم خو صحیح د سی چې چا ماته نه د نت شکایت کړي نه الته نه ماته د نفرونو پته لګي د سیستماتو نه پته لګي دلته چې کور کې لای پراشم چې زه صحیح غب مو لګوم رو جان بس زما ټیک ټاک لاندې رواني جيمي زاکر څوک دی دوستا دا زاکر څه کیسه ده ماته کمنټس کې وکړه کړي زه وته ویم یا ماته کله ما سره کملګری پرند دی ماته په واتس اپ په ټیک ټاک ان بکس ته خبر وکړه زاکر څه کیسه ده ډبل ټیپ هو کې کنه تا درته ډبل ټیپ درته کوم در زوس ته چیرته نه ځدی نه بسې ډبل ټیپ وشي مینه محبت خبرې به موږ